واده او د رخصتۍ نه مخکې د الک او د جینۍ د یو بل سره په موبایل باندې خبرې کول دا څنګه دي؟ نو ګورئ جي په دې ځای کې لږ ځان پوهه کول پکار دي. زمونږ په دې علاقو کې په دوو طریقو باندې چې دی د الک او د جینۍ کویدنې کېږي. اولنۍ طریقه خو دا چې یو مجلس منعقد شي، په هغې کې خپل خپلوان راوغواړي او بیا په هغې کې منښته وشي، هغه جینۍ د هغه هلک دپاره چې دی ومنلی شي او په هغې باندې یو دعای خیر وشي. یو صورت دا دی. او دویم صورت دا دی چې باقاعده یو مجلس منعقد شي، په هغې کې خپل خپلوان راجمع شي، په هغې کې چې دی باقاعده نکاح وشي، ایجاب او قبول وشي، مهر مقرر شي. نو یو صورت خو دا دی. خو که بالفرض وس د الک او د جینۍ کویدن په دې طریقه باندې شوي چې په هغې کې صرف منښته شوي وي، په هغې کې دعای خیر شوي وي، نو په داسې صورت کې د دې الک او د جینۍ د یو بل سره په موبایل باندې یا مخامخ خبرې کول چې دی نو دا ناجایزه دي، ځکه چې دا اوس هم د یو بل دپاره اجنبي دي. صرف په منښته سره او صرف په دعای خیر سره چې دی دا جینۍ د دې الک دپاره چې دی دا روا کېږي نه. نو په داسې صورت کې خو د یو بل سره خبرې کول جایز نه دي. البته دا دویم کم صورت چې کم مجلس کې باقاعده نکاح وشي او په هغې کې ایجاب او قبول او مهر هغه پوره ترتیب چې دی هغه وشي او رخصتي نه وي شوي او واده وغیره نه وي شوي، صرف دغه کویدن کې نکاح وشوله، نو په داسې صورت کې دا د یو بل دپاره ښځه او خاوند شو. او که دوی په موبایل باندې خبرې کول غواړي یا داسې آمنې سامنې خبرې کول غواړي نو باقاعده کولی شي. خو چونکې په بعضو علاقو کې دا هم چې دی نو بد ګڼي او مناسب نه ګڼي، نو مناسب نه ګڼي، خو البته که چېرته خبرې اترې وکړي نو په دې کې شرعاً څه نشته دی. ها د علاقې هغه رسم و رواج او د علاقې هغه کم ماحول چې وي نو هغې ته پکې هم کتل پکار وي چې هسې نه په دې کې بیا د مشرانو په خپل منځ کې څه خفګان را نه شي. خو البته که څوک خبرې وکړي نو په دې کې بیا څه نشته.